الله الرحمن الرحيم زمانم شمس القمر دے او ز دا کاروان روڈ یونین کونسل مسلم آباد وارڈ 3 ممبر ما او دلتا پدی باران کے دا صفائی والا راغلی دی بلداران راغلی دی امان گل سره خدای پاک خو کی اغا ت پیو وینا باندې بغیر وینا نه دا کسان راغلی دی د تکی کار کی نو زو شکریا دا کوم دا اساق صاحب او خلی رحمان صاحب او دا ڈبلیو ایس ایس ایم چې دې موږ له په دې باران کې دا کسان را لېږلي دي او دا کسان موږ له کار کوي نو الله دې دیم خوشحاله کړي او مانګول دې هم خوشحاله کړي او دا نور فیلډ والا کسان چې کوم دي الله دې دیم خوشحاله کړي مننه.